ماسپخین د سلور رکعات سنت یو سړی اونکی او فرض منځ وکي بیا فرض منځ پسې چې کم دی نو آیا دا سلور رکعات چې کم سنت پاتې شي دا ورپسې کول پکار دی کنه بیا ورپسې 2 رکعات سنت کول پکار. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز کتونکو مسله دا د ډیرو ملګرو تاسو کول او ډیر ملګری پدې کې هغه خپلو کې اختلاف هم کوي چې کله د ماسپخین د سلور رکعات سنت یو سړی اونکی او فرض منځ وکي بیا فرض منځ پسې چې کم دی نو آیا دا سلور رکعات چې کم سنت پاتې شي دا ورپسې کول پکار دی کنه بیا ورپسې 2 رکعات سنت کول پکار دی. نو محترمو دوانه قول شته پدې باندې اختلاف مکوي ماته د کسان ډیر مسلې خلکو راوړي دي. مسله دا د کسو ورپسې سلور رکعات سنت کوي هم ټیکتا دا قول هم شته او ورپسې 2 رکعات سنت کوي بیا ورسته سلور رکعات کوي دا هم هغه دام یو قول راغلی دی. خو مفتابه قول چې کم فتاور نقل کړی دی نو هغه بهترین قول لا دی چې کلم د چانه سلور رکعات سنت پاتې شي او بیا فرض منځ وکي ماسپخین نو ورپسې سلور رکعات پکار دي او کنه ورپسې 2 رکعات سنت پکار دي. نو دی کې بهترین قول لري مفتابه قول لري چې سلور رکعات سنت وکا بیا ورپسې په اخره کې چې کم دي 2 رکعات سنت وکا. دا قول ډیر هغه روایتو مطابق هم صحیح دي او مفتابه هم ځکه ډیرو فتاوی دا قول غوړه کړی دي چې داسې کول بهتر دي او بل طریقه دا چې عقل ته وګوري عقلي وجه وګوري نو دا سلور رکعات مخکې کول بیا ورسته په اخره کې 2 رکعات سنت کول دا بهترین طریقه ده. نو لہذا دا مستحب طریقه ده. اوس که یو سړی د سلور رکعات فرض منځ پسې چې کم دی ماسپخین 2 رکعات سنت کې بیا ورسته سلور رکعات کې دا هم ټیک ته پدې باندې چا سره اختلافات مکوي. نو الله تعالی دې موږ تاسو له په دین باندې د صحیح عمل کولو توفیق را نصیب کړي.